بل ژوند به څنګه خوشحاله تیرو. د حالاتو د چې انسان وګوري او غالبا هر کس ته نه د هغه په دې ژوند کې څه نه څه مسله وي، نه هغه په دې خوشحالي پسې ګرځي چې دا خوشحالي ماته میلاو شي. د دې خوشحالۍ د راتلو یو څو طریقې یا یو څو خبرې درته ښیم، او انشاءالله که په دې د عمل وکړو نو ستا ژوند به بلکل خوشحاله، په شرط د دې چې کله ته په دې باندې عمل وکړې، څه به اورېدنه، سوچ او شکر. نه ته به دې ته سوچ وکړې د خپلو نعمتونو ته، کوم چې ستا له پاسه دي او کوم چې ستا د خپو نه لاندې دي، او کوم چې ښی طرف ته دي او کوم ګس ته دي. او دا آیت به د رب العالمین رایات وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. الله وی که تاسو زما د نعمتونو شمارول شروع کړئ نو تاسو شمارلی نشئ. د خپل رب د کم کم نعمت نه موږ انکار کوو. ته په روغو خپو باندې ګرځې او داسې خلک شته چې ګورې خپې نشتي، ستا لاسونه دواړه کار کوي، ته به مزدوري کوي، داسې خلک شته چې ګورې د هغوی لاسونه نشتي. ته د شپې په آرام کې په کټ کې ویده شي او دوه سترګې را بندې کړي، وداسې ډېر خلک دي چې ګوره په هغه باندې دومره تکلیف دی او دومره درد دی او دومره مرض پرې دی چې هغه سترګې نه بندېږي. زه به تا ته کم کم نعمت رایادوم، خو لنډه دا لکه څنګه چې الله ویلي دي وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ. الله وایي ستاسو په دې ځانونو کې غټې غټې نښې پرېتې دي، خو تاسو دې خپل ځان ته وګورئ. زمونږ په دې جسم کې دننه غټ غټ نعمتونه دي، خو که موږ ورته وګورو نږدې چې کوم موږ سره رسېدي، خوشه کې چې کوم په لکاو په کروړو نعمتونه دي هغه موږ هېر کړي دي. یو داسې نعمت یادوو چې هغه اوس الله نه وري کړی زموږ په تقدیر کې، هغه کروڑو نعمتونه هیر کو او هغه یو یادو کوم چې موږ سره کوم چې نه یو په کوم د الله حکمت لازم باغ نعمتونه ته ګوره کوم چې رب العالمین درکړي، هغه ته دی ونه کتو ستجون په خوشحالي نه تیری. قضاء و قدر د رب العالمین قضاء او په تقدیر باندې ایمان، چې کله دا خبره پتا کی وا او په تقدیر دی ایمان مضبوطو نو ستجون به سي ابا خوشاله. مونږ ټول دا وایو کنه چې رب العالمین د طرف نه ده، نه چې رب العالمین د طرف نه ده او هغه ذات ته چې دغه په هر کار کې حکمت ده، دغه په هر کار کې خیر ده. الا يعلم من خلق. الله وی هغه ذات ته بسنګ پته نه یو، هغه ذات سره بسنګ علم نه چا چې د مخلوق په خپل پیدا کړي. هغه زموږ نه خبر دی، زموږ سره کوم خبره خخ کوي او کوم خنخ کوي، په کومه کې خیر دی په کومه کې شر دی، بل رب العالمین علیم دی. نو په تقدیر باندې خپل ایمان مضبوط ساته ستا ژوند به سم خوشاله ژوند به ایسته. رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې څه وی قلمونه وچ شوي دي او صحیفې چې دغه اوچتې شوي، د تقدیر چې کوم کتاب دغه څه شوی دی ابند شوی دی او قلم کار پرېښودی، نور پکې نه وي ګوره څه نه کېږي، ته باسې خپل زړه خورې څه چې ستا په تقدیر کې لیکلی شوي دي بس په دې ایمان ساته. او دا در زه ګارنټي در کوم، د دې منبر نه تعالی ګارنټي در کوم چې کله دې په تقدیر باندې ایمان مضبوطو ستا ژوند به خوشحاله. که قرضه ده، که بیماري ده، که نورې مسلې دې جوړې شوي دي، د مزدورۍ مسلې دي، د کور مسلې دي، هر خبره په دې باندې ختموه وای دا به رب العالمین لیکلي. بس ایمان، د ایمان خزانه چې کله تا سره وه نو ستا ژوند به خوشحاله. الله په قرآن کې فذكروني اذكركم. حدیث کې راځي مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر. څوک چې خپل رب یادوي او څوک چې نه یادوي، د دوی مثال رسول صلی الله علیه وسلم مثل الحي والمیت، د دوی مثال داسې لکه د ژوندي او د مړ. د ژوندي او د مړ ګوره د دوو ژوندو مقابله نه ده کړې، مقابله څه شي ده؟ د مړ او د ژوندي یو بالکل ختم شوی دی. نو کوم سړی چې په دې دنیا کې ګرځي او رب العالمین نه دی د مړ دی، نه د مړ په ژوند کې به څه خوشحالي راشي؟ د مړ په ژوند کې خوشحالي راځي؟ خوشحالي خو د هغه انسان په ژوند کې راځي چې هغه ژوندی مونځ او مونځ چې څومره ته مونځونه ډېر کې ستا ژوند چې دی دا به خوشحاله. رسول صلی الله علیه وسلم چې به کله مسله به ورته راغله د هغې د لاسه به لږ خفه شو نو بلال رضی ته به آواز وکړو ارحنا بها یا بلال، بلال دا بانګ ووایي اقامت وکړي چې رسول الله لږ مطمئن شي.
الله چې د صدر کړی دي په دې راضي شه ته به د ټولو نه مالدار یې. خو دا اوس ریاست دا خبره ګوره ما نه ده کړې، دا رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې وی الله چې د صدر کړی دي په دې باندې راضي شه تکون اغنى الناس، په خلکو کې به ته مالدار سړی. دا رضا نه ده په دغه تقسیم باندې کوم چې رب العالمین ورکړي د ځان له مالداري ته خپل ژوند خوشالول غواړي. نو دا ته وایم ما مضى فقد فات، یا وایم فقد مات. څه چې تیر شوي دي هغه مړه شوي دي، څه چې تیر شوي دي هغه مړه شوي دي. چې د څو پورې تا د ماضي سوچ کوو نو زه درته دا شرطین ویم چې ستا په ژوند کې خوشحالي نشي راتلی. ماضي کتاب بند کا، وې تړه او جیل ته دننه ور واچوه او دغه تورو تیرو ته ور واچوه او که طاقت یې کېږي اور ورته ولګه ویې سېږه او چې دغه جیل نه راونه باسي. هوښیار سړی د ماضي ملف ګوره چې ته راښکاره کوي نه، کوم شی چې تیر شو هغه هیر شو او هغه مړ شو او هغه ختم شو. دا کوم ورځ چې ستا ده دقه ستا ده. او ځکه حدیث کې راځي اذا اصبحت فلا تنتظر المساء، چې سحر شو د ماښام انتظار مکوه، او چې ماښام شو نو د سحر انتظار مکوه. تیر شوی خو لاړ ختم شو او د سبا پته نه لګي. اهم شی چې ستا په لاس کې دی هغه دغه ورځ د به کوم کې چې ته اوس یې دا کوم ټیم کې چې ته اوس ناست یې که نه دا قیمتي وخت دی تا سره، دا په ارام تېر کړه. څه چې شوي دي هغه شوي دي، هغه بدلیږي نه، او څه چې راځي د هغې موږ ته پته نشتي. نو ولې بیا هغه ورځ خرابوو خپله؟ کوم ژوند چې تېروه خو نه دی خرابول پکار که نه، به ښکلې طریقه تېر کړې. ذکر او اذکار، منځونه، دنیوي چې کومې ستا منډې دي هغه کې ښه په ارام ووه. مستقبل پرېږده او چې کله راغه بیا به ورسره ګورو. سبا د رب العالمین په لاس کې دی هغه ته یې پرېږده. زه دا وایم کوم سړی چې د مستقبل لکه اوس مثال کې یو سړی دا سوچ کوي زوی دی او هغه مثال کې د 1 کال یا 2 کالو اوس دې سوچ کې دی چې دله کور هم جوړول غواړي. دی داسې دی لکه په دې 4 او 5 میاشت باندې کوشش کوي چې د ښځې د خېټې نه بچی راوباسي. پرېږده چې نه میاشتې خو پوره شي چې کله وشي بیا به ورسره ګورو. نه وایي زه یې مخکې راوباسم. په 4 او 5 میاشت باندې د ښځې د خېټې نه بچی راوباسي. د ده داسې مثال دی چې میوله پخه شوې نه ده او دی راشو کوي. پرېږدي چې کله پخه شوه بیا به ورسره ګورو، بیا به یې راشو کوو. نو دې ورک شوي شي پسې څه خفه کېږي او په یو دې شي پسې چې د هغې حقیقت نشتي، وجود یې نشتي، خوند یې نشتي، رنګ یې نشتي، شکل یې نشتي، په هغې پسې ته دغې سوچونه کوې. چې کله د هر سره مخامخ شو بیا به ورسره مونږ ګورو. لا ترکن الی الدنیا، دنیا سره زړه مه لګوه، ځکه چې دنیا سره دې زړه ولګو نو زړه به دې خفه کېږي او چې زړه دې خفه شو نو ژوند به دې خفه کېږي. که ته دا غواړې چې په دنیا کې ستا خوشحالي راشي د خلکو سره ښېګړه کوه، د خلکو سره منډې وه. والله په کوم ورځ چې ته د یو انسان سره منډه ووایې که نه په هغه ورځ باسې خوشحاله. پالتو خبرو کې خپل ځان مه مشغولوه. هغه کار مه کوه چې کوم کار تاله فایده نه درکوي. دا نیمبو چې دی تریو دی چې کله به کې تا چیني واچوله نه هغه خوږ شو. دغه شان د خپل ژوند د کوم مصیبتونه چې دي د دې مصیبتونو سره سره د مصیبتونو داسې بدل که چې د هغې نه ته الټه بله فایده واخلې. زه ول مثال درکوم. مکې والا قریش راپاڅېدو، رسول الله د مکې نه وویستو که د غټ مصیبت پر رسول الله رسول الله چې چلو کو مدینې ته لاړ، هلته د مسلمانانو یو ملک جوړ کړو. نو همیشه خپل سوچ چې دی هغه اوچت ساته او په یو ځای کې ودرېږه مه چې بس دې ځای کې ستا دنیا ختمه شو، ستا ژوند ختم شو. نه، کوشش کوه چې تر دې نه مخکې لاړ شي، تا د الله نورې ښه موقع درکړي. والله سبحانه وتعالی دې زمونږ په ژوند کې خوشحالي راوړي. والله سبحانه وتعالی دې همیشه زمونږ د ژوند نه غمونه، مصیبتونه، فتنې، امتحانونه دې رب العالمین زمونږ نه لرې ساتي.